لله وإنا لله إليه في آخر راجعون. يوم. قولوا إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. جناب دا قبرستان کې موجود تاسو کتلی شئ، چې قبر کندلو له سلسله دي نه بس سټارټ کیږي. هر انسان ته پکار دي چې شپې اوده کیږي، هغه نه پس دا سوچ هم کوي ځان سره چې نن مو څومره ښه وکړو، نن مو څومره بد وکړو. او سحر سره پسې ځان سره عزم اراده کوي چې نن به ښه کوم او بد به نه کوم. د لاسه چا سره څومره نیکي کیږي، نیکي کوي، نیکي چې کومه دي اکثر مفت کیږي. زیاتر خلک وایي چې یاره نیکي به پیسې لګي، پیسې باندې نیکي باندې چې کومه دي هیڅ پیسې نه لګي. زیتر گناہ سے کم دے اکثر وہ پیسوں کی وغیرہ وغیرہ وغیرہ. بہرحال قبر کی موجودگی دا پتہ سا ہم ہائی سے قبر سنگ تیری گی اور سنگ نے تیری گی. جناب منگ سر ہو سے دغه ټلیفون وکړه شمس ته لګي. شاه ګل مرجان سکومی کمی